بچه زما ملګری سره جرمن شپړ دی هغه به چې دلته راولم تا داجی ملګری سره مې دومره ښکلی سپی دی زه وم چې یو سپی راولم ځان ته اله ما بچی سپی دې په کار دی نه نو ستا په موجودګۍ کې مونږ بل سپی څنګه راوستی شو ستا نه بل غټ سپی شته سپی دې په کار دی بابا مالا گاڑے بچے کم گاڑے لے پختے بابا ہونڈا دا سکاو کا وقار خان جی شو انتا لڑ شا حال تا کیچے دے کم گاڑے خوب سندر آئے گا صحیح لے دا جی اسو چال دے ولی واوا خایو تا زوی زما زوی سره جنگ کړی دی نه نه دا ستا غلط فهمی ده زما زوی داسې نشي کولی ما هغه له داسې تربیت نه دی ورکړی دا ستا زوی کړی دی خو ته چې کم دی اوس ته خپل زوی سایډ اخلی واوا خایو آره میزیا څه چل شو تا زوی زما زوی والے دے ډیر زیات خوب کړی دے یرا ما ته پته ده دا به هم زما دی زوی کړی یرا ما ته پته ده دی رزی دے دے راشی کور ته کنه رمیزیا پی پی د لګ دم او ګرځم پی در لخه ته غم مکا وسې دے بچه جنگونه مو کوئی کنه دا خوخه خبره نده و مینه محبت بانه دیم جوی وا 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 بله نه دا څه د سپو په شان جنګونه هم راغستي دي داجي د ستاسو نه خو به منه ده سپي خوی سپي ستا خو خو ده